الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد القرآن الكريم لتفسيره وترجمه بدي مبارك درسنه كي منغا بديار لسمه سيباركي سورة الرعد ختم کرو نن با انشاءاللہ دا سورة ابراہیم نشورو کو سورة ابراہیم دیتا سورة ابراہیم پا دیوے لیکی ازگی چی دیکی دا ابراہیم علیہ السلام تذکیر دا داگا تذکیر پکر اگری داگا چی کمی دعا گائنے گختلیوی او دغشان خپل بچی پری خودیو پیو شر زمکا کی ناغا واقع پا دی سورت کیا گی تا اشاره شوی دا نزک دی تا سورت ابراہیم ویلے کی دی ابراہیم علیہ السلام تذکیر دا پاکی دا سورت مکی دے دا حجرت نمخ کی نازل شوی او پا دی سورت کی 25 آیتون ای و پا دی سورت کی رکوگانی دی دا قرآن کریم او دا دی مصحف پا ترتیب سرا دا سوار لسم نمبر سورت تی دا پا قرآن کی سوار لسم نمبر سورت تی او دا نازلی دو پا اعتبار سرا دا دو او یا نمبر سورت تی دا نازلی دو پا اعتبار سرا دو او یا نمبر سورت تی پا دی سورت کی اللہ سبحانه و تعالی یولوی خبری تا اشاره کردی دا واقع دا چی دا پیغمبرانو سو وظیفه دا پیغمبران بس کار کئی اللہ پیغمبران ولی رلی گری دی او پایی که دن نبی دا خبر اسر بین شوی دا چا چی دا پیغمبرانو منلی دا او چانه دا منلی دا گوی انجام پاکی ذکر شوی دی او دا خبره چی دا پیغمبرانو در لیگل در اللہ در طرف نولوی نعمت تی او چی اللہ در لیو نعمت در کنو شکر بیدا که او پا شکر دا که ولو سر نعمتون باقی پاتی کی دا جنتیانو دا جہنمیانو حال بکی رب العالمین بین کرده دا ابراہیم علیہ السلام دا واقعی طرف تا بکی اشاره شوی دا چی کل آغا خپل زوی اسماعیل او بی بی حاجرہ اگر پری خودو اگر ٹیم کی دعا گئی نو گوختی اگر دی کہ اللہ را نقل کری دی پا دی سورت کہ اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألف لام را اللاب هديد دي تكو بمعنى باندي ما كتير شوي دي ستكي هل تمنك تفصيل كده تراجي هداري چه دي بمعنى باندي اللاب ويغو دا اللا دا چلنج دا پر لگلی تحدي دا چه اي دا مكي مشرکانو تو زندر دی فصیح و بلی وید دی معنی بیان کئی ذکر پا دی پسی ما تو صدا خبر سوسو پیری زکر کرد چی پا دی پسی داریک دا قرآن کریم خبر بکی لیکن دلتم دا قشاند علی فلام را کتاب ننزلنا نو دی که تحدی پرتا دن چیلنج پروت دی یو سڑا بو چی دا تکی لیکن وز علی فلام را علی فلام میم کاف های آین ساد دا یعنی دا فصاحت و دا بلاغت سر او تکراو نخوری نا کچر تا دا خبری دا دی لغت سر نلگی دے او دا فصاحت و دا بلاغت خلاف وے نو دی مشرکانو دیر اعتراضو نکڑی دی پا دی قرآن بانی و پا دی پیغمبر بانی یو اعتراض وے بکی دا کڑوی چی دا تسر تکی راوڑی بکی علیف لامیم سدا سدے وس علیف لامرا سی چی دے قاف سی چی دے نون سی چی دے یاسین سی چی خو یوزی کا گوی دا اعتراض نرے کڑی ما تو دا چی دا خبر دا اعتراض ندا
او ده فصاحت و ده بلاغتنا خلاف خبرنا كتاب انزلناه اليك ده كتاب ده نازل كرده منغتاتا ده كتاب كتاب ده مراد قرآن الكريم ده انزلنا هو اللو نازل کرده منگا الیک تات سترفت دین دا مسلم رو بوده چه اللہ پا عرش تا پاس ده ذکر وی چه ما نازل کرده دا کتاب او چه اللہ حرز کی ده نو بیا با دیسه ویلے کرده چه دا کتاب منگ در کرده تات خودی روزوی نو که اللہ دیده پارا دا نزول دا خبر استعمال کرده دا نزول دا تکی چه ما نازل کرده نو اللہ برده پا عرش تا پاس ده سنگ چی دا قد شانس را خائی او دا قرآن را لگلے دے دا جبریل علیہ السلام پا واسطہ باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے خوولی دا کتاب اللہ را لگلے دے اولی دے پیغمبر لے پیغمبری ورکڑے دا مالک ست مخ کی دوی چی پا دی صورت کی دا پیغمبران وظیفہ بین شوی دا چی پیغمبر بس کار کئی نو اللہ وی لتخرج الناس من الظلمات إلى النور دديد پارا چتر او باسي خلق دتيرونا رناتا بإذن ربهم بحكم درب داوي إلى صراط العزيز الحميد لا ردا غزاتا چی زور وردی او استایل شویده دیده پر اللہ کتاب را لگلے او دیده پر پیغمبر را لگلے چی دا خلق او باسی دا تیارون ستا رناتا نگور دا تیارون دا رنات رب تراویسته دا اللہ کار دی دا اللہ کار دی دا پیغمبر کار ندی نو بیو سڑوی سنگی نسبت پیغمبر توکو نو دا خبر من مخی نور درسونی کی بین کردن دا بیم بینو چی ہدایت پا دو قسمہ دے یو تو لکی گی ہدایت و توجیح و درشاد ہدایت پا مانا خلکو تا لار خوا نو دا ہدایت تا پیغمبر سرشتی پا دی مانا سر پیغمبر خلق دا تیارون رنات رو باسی چی خلکو تا نیغا لار خی دویم تو لکی گی ہدایت تا توفیق یعنی یو سڑے دی نیغ یو سڑے رویستہ دی تیارون رناتا دوز دا اللہ کار دی پیغمبر دیر خلکو تا دعوت کردے دی خواہی طولو من رے ندے طولو تا ہدایت شوی دی ندے شوی اخپل تریو اغت بار بار گو کیوی کلمو کلمو اغا کلمو نو آخری وقت نو دقا ہدایت تا پیغمبرانو پلاس کم نشتی یو سڑے نیگ لاری تراراول یو سڑے دی تیرون رویسته رناتا دا دی پیغمبرانو سرم نیشتی پیغمبرانو سر او سوک چیلے پیغمبرانو پلار روان دی جکم دعوت ورکی دین طرف تا اگوی سر ہدایت تا توجیح و دا ارشاد دا یعنی خلکو تا نیغلار خی صرف چی دا نیغلار دا دا لار تا جنت تا بوزی دا لار دی جہنم تا بوزی پا دی لار کستا کامیابی دا پا دی لار کستا تبایی دا پا دی طریقی سر اگوی سر ہدایت شتی دا رو باسی تا خلق دا تیرون رناتا بی اذن ربهم پا حکم دا چا پا حکم دا اللہ سر یعنی پیغمبر پا خبر دونی چی رویستا دا تیرون رناتا چی سو پور اللہ نیو بختلی پا حکم دا اللہ او کدی انسانانو پا حیرس مندی کدینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ پا قرآن کیویلی فلعلک باقی نفسک علی آثارهم اللہم یؤمنو بی هاد الحدیثی اسفا پیغمبر تا بزان مڑکی یہ دے غمونو دلس نو دے پیغمبر خدا غمو چیر دا طول چیر دنیا اسلام قبول کر یہ طول دنیا دا دینو من لے خودی سکونی شوکی دے کن زکی جلتا ہدایت توفیق دا چا پلاس کی دے خدا اللہ پلاس کی دے مور پلار دا بچی پا ہدایت بانی سم رہی رسنا کی دینی مدرسہ کی کینی جامع کی کینی نصیحتونا علماء سر ملو کی نیکان خلق سر ملو کی اگر بھی ہم نیگی لاری تن روڑی او یو بچے بھئی چی اگر با دی گمرہ مور پلر کور کی اسی گی او خان دی رونہ بے طول بیدی نی
مور پلار بے عقیدہ کی قبر پرسی مشرکان بی او دا سڑے دتا با اللہ ہدایت نصیب کرے دا ہدایت اللہ پراس کی دا منگ سر چکم ہدایت تے اکم یو دے ارشاد یو سڑی دلہ رکھوا بس رورت دا کر دا تچی کے دا حرام دے دا تچی نکے نو دا کر گولے بتا واجب دے دیسی کوا دیسی مکوا دا زمگ لاز کی دا دا سڑے دی تر اڑاول دے بید اللہ پلاس کی دی او بل دا دعی پا خبر کی اثر اچول دم دا اللہ پلاس کی دی چل دعی دا خبر پا زنونو بندی ولگی دا گولا اللہ پا کی اثر اچھے دیر دی سی خد تکڑ علماء شتی او منگلی دلی پا خبر کی اثر نہیں خیلن بو سری خبر کی اثر نہیں یو سڑی پا خبر کی بڑی رسری نو دا اثر پا دی وینا کیا چول دا خلقو دا زلون ہدایت تراراول خلق دا تیرون رنا تراویست دا رنا دیلاری تراراول دا طول اللہ پلاس کی دی اللہ سوی سورة البقرة کی اللہ ولی الذین آمنوا اللہ دوست دا مؤمنانو دوستی دا اللہ دا مؤمنانو سردادا یخرجهم من الظلمات الی النور روباسی دا کفر دا تیرونا دا گمراہی دا تیرونا دا بیدینی دا تیرونا دا دین رنا تی روباسی دا ہدایت رنا تی روباسی والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت دا کافرانو ملگری اللہ دا مؤمنانو دوست دے دا کافران و دوستان دا تاغوت شیطانان او دا اللہ نلو چی دوی کم معبودان جلو کری دا گئی تا پراتی تی یخرجونهم من النور الى الظلمات اگوی سی چل کی اگوی دا کافران دا بیدین دا رنان و باسی تیروت دا کفر تیروت و دا گمراہی تیروت نو رب العالمین دا مؤمنان و دوست دے او رو باسی دوی دی تیرون رنات دین تیرون دی بیدینی دی تیرون رو باسی دی دین رنات دی گمراہی دی تیرون رو باسی دی ہدایت رنات دی ہر سو تر روخانش و رب الكعبہ چی کل دی سر دینو کن دی ہر سبر تر روخانی ہر سبر تر روخانی او چرا دین دا سر نو که دنیا دا سر دنیا و ما فیها او چی سیدی بگی دا طول دا سر نو بیمن پا تورو تیرو که پروتی نو اللہ دا رنا منگ تا نصیب کی او اللہ دی منگ طول منگ طولو تا دا اللہ ہدایت نصیب کی او اللہ دی بدا ہدایت مائن منگ دا مرگ پوری قائم لری خدا دا اللہ پا اجازت سر بیوی که الہ صراط العزیز الحمید دا غرب لاری تا چی اگر زور ورد استایلی شوی دے دکھ ترب تدوی تا ہدایت اکڑیش اللہ اللذی لہو ما فی السماوات وما فی الارض اللہ غزات تے چی داغ پہ اختیار کی دی اغس چی پاس مانونو کی دی او اغس چی پاس مکہ کی دی نوچوز دکم رب پلاس کی آگا سری چی اسمانونو کی دی آگا سری چی بزمگی کی دی در رب بولی دی بیاد تیرون رنا تی انسان نیچے رڑاولی رڑاولیشی که نیچے رڑاولیشی دا زلون دا آدم دا بچو در اللہ بدو گوتو کی دی چی سنگ یاڑی راڑی آگا طرف تیاڑی نزکم امیشد اللہ نے ہدایت سوال کوئی او دا دعا دیر گواری چا اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک ابل جو کتاب کمائی واقع کتا دیو چی مخ کیو علیمو او اگر کتابونم لکلیو دیر تکڑو خوزلکی سنس چلی اللہ دی بانگ پڑ دیر آج زلکی سنس بیماری اگر بیا پا دمشق کم جیتا تلیو آلتا بیا پخانی کسی دا آلتا بیا پیو جنیبانی مین شیو
نو بیای په آخره کې ملحد شو وي نه الله شته و نه دین شته و نه آخرت شته و هېڅ هم نشته او بیې د هغې دپاره کتابونه لیکلي وو او ولې کتابونه لیکلي وو د اسلام په دفاع کې او بیا په آخري وخت کې د مرګ نه لږ وخت مخکې کتابونه لیکلي وو د الحاد په دفاع کې داسې یعنې په دې جسم باندې ویښته سړي ودرېږي وویرېږي چې یو سړی سره علم وي او دا طرف ته ورشي که نه یو ځان ته دا کاره کېږئ مه چې یعنې زه څوک یم یو دا ډېره اهمه خبره یاده کړي چېرته به دا نه وایي چې زه یم همیشه به په ځان باندې بدګماني کوي او په نورو خلکو به ښه ګمان کوي همیشه چې څوک ووي نو دا زما نه ښه دی زما نه په دین کې ښه دی زمانه به ګناهونه کمی زمانه به نیکی نه ډېري دا به نه وایي چې زه ښه یم دا زه ټکي اکثر انسان ګمراه کوي یا ګیره یو سړی پرېښوده بس په ګیره ځان ورته مفتي ښکاري یا مسواک جیب کې کېږدي یا ټوکی په سر رواچي یا ټوپۍ یا پټکې او بیا دا سوچ کوي چې زه څوک یم نه هېڅ هم نه یم دا خبره به په زړه کې راوایي چې زه هېڅ هم نه یم زه کمزوری یم ما تاسو څه ووایي دا یو طریقه یاده کوي په ځان باندې بدګماني او په خلکو باندې ښه ګمان نو بس داسې دي چې په ځان سې هم ښه ګمان دی بس دی شیخ الکل دقه دی مفتي هم دا دی تقوادار هم دا دی پرهیزګار هم دا دی مجاهد هم دا دی عالم هم دا دی مفتي هم دا دی هر شی دی او دا ټولې دنیا ورته دي چې د ځناورو په شان ښکاري چېره مړی دغه پلانې دی لر کوه دا مړی پلانې دی لر کوه دا مړی پلانې لر کوه داسې سړی اخره کې دی مرګ ته نږدې الله یې ګمراه کوي مرگ ته نږدې الله ګمراه کوي نو ځکه دا دعا به ډېره غواړي چې اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك او په هدایت باندې مضبوط پاتې کېده که څوک غواړي نو قرآن او حدیث به مضبوط رانیسي دا الله رالیږلي دي دپاره دي چې دا بندگان د تیرو نه رڼا ته روزي هو الذي ينزل على عبده آیات بینات الله غزات ته چې په خپل بنده باندې ښکاره دلایل رالیږلي دي ښکاره آیتونه رالیږلي دي ولې لیخرجکم من الظلمات الى النور چې وباسي تاسو له تیارو نه څه ته رڼا ته نو الله دې موږ د هدایت په دې لار باندې او په دې حق باندې د مرګه پورې الله موږ قایم او دایم لري الله دې زموږ اخره خاتمه په ایمان کې وويل للكافرين من عذاب شديد او هلاكت كافران لرا د سخت عذابنا چې څوک په دې تیرو کې پاتې شو د هغوی لپاره سخت عذاب دی نو د دې کافرانو صفات واوره ګوره الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة هغه کسان دي چې خوښي ژوند دنیاوي په آخرت باندې دنیا له ترجیح ورکوي په آخرت باندې دا ګډ صفت دی د کافرانو وفرحوا بالحياة الدنيا او خوشحاله دي په دې دنیاوي ژوند باندې دنیا په دې ژوند باندې سخت خوشحاله دي او ښکاري ورته هم دغه چې بس دې که دې دغه ژوند دي ځکه خو الله د هغوی په باره کې ویلي دي که نه چې دوی که هر یو دا ارمان کوي چې لو یعمرو الف سنه چې دوی د څو کاله عمر ملاو شوی زر کاله ولی دا زر کاله عمر دی غواړي خو دنیا سره محبت دی که نه چې بس صرف دغه دنیا دی بیا خو هسې مخکې څه نشتي یا منکر دی د آخرت نه او یا د یهودو نصارو په شان ډډه لګولې چې موږ به یو څو ورځې جهنم کې وو بیا به چېرته ځو بیا به جنت ته ځو نو غټ صفت په دوی کې دا دی د دغې د لاسه د دې دنیا سره د محبت د لاسه په دوی کې فسادونه پیدا شوي دي کله چې انسان دنیا سره ډېر محبت کوي که نه دی فسادي شي فسادي نه هېرېږي د آخرت نه نه هېرېږي د الله نه نه هېرېږي د قبر د هغه سختو نه نو په ده کې بیا فساد راشي چې فساد راشي بیا خلک د نېغې لارې نه منع کوي
نزك اللوي ويصدون عن سبيل الله او منكي خلق دلار دلانا ويبغونها عوجا او لطي باغي كي كوغوالي تغني غلار كي كوغوالي لطي چرا خلق بروان نش أولئك في ضلال بعيد دا كسان پا گمراهي لري كيدي وس الله سبحانه وتعالى يو بل احسان رأي دي چه بده انسانانو بنده کرده او غدا چه هر قوم ته پیغمبر دا غوی پا جبه کلی گلده وما أرسلنا من رسول أو ندلي قلي من جهس رسول إلا بلسان قومي مگر بجبد قوم داغكي ليبين لهم لديد بارچ بيان كي دويتا دندل من قوي جدي صورت كي وزيفة بيان شوي دا پیغمبران نو دا پیغمبران وزیفه سه ده دین بیان اول نو چی دین بیان کی او دا خلق پی پوه شی نو دا غیر پر اللہ هر قوم تا پیغمبر دا گوی پا جبه کی لگلے او زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خاصیت تی حدیث کی اگر ذکر کرده چی وکان النبی یبعث الى قومه خاصه وبعثت الى الناس عامه پیغمبر بهر پیغمبر خپل قوم ته لګلې شه د الله انسانان او پیریانو ته لګلې ما او به الله را لګلې دې په عربی ژبه کې وجه دا ده چې عربي ژبه د دنیا د ټولو ژبو نه زیاته پراخه او جوره ده او چه سو کوششو کی نو ازدکولو کی آسانم دا نور جو پو نسبت دا دیر آسان اس که دا قرآن و دا حدیث پا بلا جبا کیویر سنگ دیا دا عربی دیسی جبا دا چه سو پی پو هم نی دیر جا نا او دا قرآن تلاو دا پا مخی کونو آسی کلنا کل اندازو لگی چیر دا کسو پلانی موضوع روانا دا او دا پی پو هم نی نو زکا اللہ بیا دا خرنی پیغمبر چی پیریانو انسانانو تیرولیگو آغای پارا بای جبا کی وجه دا غی دراو نور هر پیغمبر چی با اللہ لیگوی و قوم تنو دا غوی پا جبا کی بیلیگو لیو بیین لهم چی خبر واضحش چیزا استاو سر خبری کون پارا بای جبا کی سم خیال لی نپویی زمان پا مقصد اردو کی سر خبری کون مزا حالاک اردو بندی زمان دا پختانه دی پاکستان ده پویگی بی او ده افغانستان چی کم پختانه دی نو آگوی دی سی لکم زوری دی آگوی پارسی جوابان دی خب پویگی دوی پا نسبت دی اردو بانی من پوی غزه دی اردو که بین کن بیا من زمان پا خبر سی پوانش سم خیال لی یو علم چی اردو که بین که اسر زمان ده بین ولگه پا کمی بانده خب پویگی ای پختو بندی خبوی لیو بیینه لهم خپل جبه خپل جبه ده یو سلی که پا اردو پوی یو که پا عربی پوی که پا انگلیش پوی و آقا خپل جبه تغنی شه رسیده کنه نو دین بلا مسئله روه تا او دا انشاءالله مشکات کرا روانه ده سبا دا مشکات درس که دا مسئله با تفصیلم بینی چی دا جمعی خطبه دا عربی نالاو بلا جبه که گیدیش یو کنه نو جواب دا غیده ده آو ولی زکی چی مقصد پا دی خطبه کیسه ده خلق پوه کولی که نه دا مولی سب عربی رخ کاره کولی خلق پوه کولی او خلق پا دی پوهی که چطور تا پختو کی خبری وکی یا اردو والا تا اردو کی وکی بنگالیانو تا بنگالی کی وکی کیرلا والا تا کیرلا چین والا چین او دی سیزا دا مقصد ده دا خطبه نجیوی پیغمبر طول عمر پا عربی کی خطبہ کرے رہے دو دی دلیل تا گو رہا نو پیغمبر کو بلازم پا عربی کی کہو لے زکی جی کم جی بولا واقع عربی اور ناس وقت سوکو
عربیان اون عربی که بینه کوله کنه پختو که بینه کوله بلا دی چی بکی ده نوی تقریر رویستی ده خود بین مخ که تا با کم چی بکی که پختو که نو پیغمبر تقریر نکڑی دی که نی دی کڑی کڑی دی که نی خطبه خطبه تک اوی ده اصلا که خطبه و تقریر یو شه خوزه خطبه دی جمعه پوری خاص کرده وی پیغمبر خطبه کڑی ده وی طولی پا ربی کی کڑی زکوی منگا وایو چی پا ربی نبا غیر بلا جبه کی نکی وی سیشو تا چرا تقریرو که کم جبه کی وی پختو کی پیغمبر تقریرو نکڑی دی کنی دی وی کڑی دی چه تا پیغمبر پا پختو کی تقریر کڑی دی که کم زی که پیغمبر پا پختو کی تقریر کڑی چی تا دی تقریر پا پختو کی شروع کڑی کم زی که پیغمبر وعظ و نصیت پا پختو کی کڑی چی تا پا پختو کی نصیت کی او دازی چرا درس کوم دازی پختو کی لگیم پیغمبر کم زی که درس پا پختو کی کڑی یا پا بل جب کی کڑی مقصد دا درس دا وعظ و دا نصیحت دا خطبی و دا تقریر دی طول مقصد دا دی چرا مخامخ کسان پوشی دا مقصد دی او مخامخ کسان پا دی بویگی چرا دا گوی پا جوابان دی خبر او کی لیو بگی نلہو نراجح کول دا دی چی خطبہ دا پا ہر جب کی کی عربی پوری خاص کول پا دی مندو سے دلیل نیشتی اللہ وی ما ہر پیغمبر لگلے دی دا گوی قوم تا دا گوی پا جب کی چی واضح کیو تا احکام دا دی واضح کولو نباد باز خلکو تا ہدایت ملو شی بازو تا ملو نشی فَيُضِلُّ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ نُو گُمْرَاكَيَ اللَّهَ چَالَ رَچِو غَوَارِ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ او ہدایت کی چاہتا چِو غَوَارِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ او اغا اللہ زور ور حکمت والده اس دا موسیٰ علیہ السلام تذکیره با کئی اشاره دیتا چی در طول پیغمبرانو دقا دیوٹی وا چی در خلق در تیرون رو بسستا رنات بل تسلی با کئی در زمان در پیغمبر در پار وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا او یقینا لیگلی و من موسیٰ علیہ السلام پخپل و آیتنو سراد أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور جيوبا سقوم خبل لتيرون رناتا الله يدير ده پارا ملي قلو جي لخبل قومو باس لتيرون ستا رناتا نسنگ جي اي پیغمبر ستا دا ديوتي دا دقشان ويدا تيرشيو پیغمبرانو دا ديوتي آنه وذكرهم بأيام الله او وریاد که دوی تا عبرتناک واقعات دل یو ترجمه دار یو معنی مفسرین دا کرده چی ایام اللہ نمورد عبرتناک قسی دی اگا عبرتناک عذابون دی چی کم اللہ را لگلی دی پا ترشی و قومونو باندی نو دا ویلیشی وقت موسیٰ علیہ السلام تا چی تا دیخ پل قوم تا دا گا ترشی و قومونو دا حلاکت قسی را یادی که اگا واقعیوت را یادی که اگا عذابونو تراید که چلی را لگلی دی دویو معنی داری چیر ایام اللہ نمورد دا اللہ نعمتون دی یعنی خپل قوم تا دا اللہ غا نعمتون را یاد که دیر نعمتونو بس دی روان آیت کی برایت شی دا فرعون نبچ که دا بی اللہ والا بیت المقدس کی زیور کو من و سلواء او نور دیر نعمتنو نور آیت کا وطرہ نعمتنو اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَات یقیناً بدیکی خامخان خدی لکل صبار شکور دپار دہر دیر صبرناک و دیر شکر گزار وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ او کل چوی موسیٰ علیہ السلام خبل قومتا
د ټول نه زیات تذکره چې په قران کې شوې د پیغمبرانو کې هغه موسی علیه السلام دی. بلکې بعض علما خو داسې تعبیر کړی دی، وایي نږدې و چې قرآن د موسی وي علیه السلام، ځکه چې د هغه تذکره په ډېره زیاته راغلې. او د هغې یو وجه دا ده، موږ بیان کړي د درسونو کې چې په ده باندې هم سختي، موسی علیه السلام باندې ډېرې سختي راغلې، زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هم ډېرې سختي راغلې. بل دې بني اسرائیلو خوی او ډېر کارونه داسې وو چې هغه په دې قریشو کې مکې مشرکانو کې، نو ځکه الله دې موسی علیه السلام تذکره ډېره کوي. او کله چې وایي موسی علیه السلام خپل قوم ته څه اذكروا نعمة الله عليكم يات كي نعمة دالا بتاسو باندي دالا نعمتون رايات كي كل جو انسان دالا نعمتون رايات كي دالا بندگي بيا بخطر قيسر كي چه اگر ايرا اگر اللہ ما سر دمر احسانات کردی نو پکار داره چه ده احسانات و مقابله کسی سو کم داگه بندگی و کم نورایت کے نعمت دا اللہ کم اذ انجاکم من آل فرعون کلے چی خلاص کری تاسو دا فرعونیانونا یسومونکم سوء العذاب رسول بیتاسو تا بد عذاب ویذبحون ابناءکم او حلال والبیزا من استاسو دو زینو کی دا زامن حلال شوی دی. یو چی کلا نجومیان و فرعون تا دوی چی والک با پیدا کی گی و اغا بستا دا باچهی ختمی نا اغا امرو که والکان سکی حلال کی یو رز با پرخودی یو رز با حلال اول. او دویم چی کلا مناظره وشوا د جادوګرو او د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام په منځ کې، نو ډیرو خلکو ایمان راوړو. نو په هغه وخت کې درباریانو بیا مشوره ورکړه فرعون ته چې دا کم بني اسرائیل چې د ملګري شو دوی له زامن حلال کړي. نو دو ځایونو کې له زامن حلال کړي ویستحیون نساءکم او جوانده ی پری خودی خزیستاسو او یو معنی داره چی بی حیا کولی بی خزیستاسو پا دی طریقی سر چی کور تا بورنن و تلاری خزی خیر تا بی چی کولا چی بچی پیشتی او کنا وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم او پا دی که امتحانو ده طرف دربستاسو نلوی لو امتحانو نو دا او اللہ بگی پتا سبانی دوم را خاص رحمو کو دا اگر لوی دشمن نی بچ کری دا نعمت رای دوی کن و اذ تأذن ربکم او کل چی اعلانو کو ربستاسو لئن شکرتم کتاسو شکر داکو لأزیدنکم خام خازیات بکرو تاسو لرا ولئن کفرتم او کتاسو ناشکری اکڑا ان عذابی لشدید یقینن عذاب زمان دیر سخت دی. موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تلتدہ نسیت کو چکر اللہ ما تدا اعلان کردے مال دا خبر را کردے کتاسو شکر ادا کو دا نعمت ناغبرت دا نعمتو نا خدیر کی پا دنیا کی بدل عزت تر کی دا خبر یاد کئی گوری نعمتو نا پا شکر ادا کولو سر دیری کی کم سڑی چی شکر دا اللہ ہر وقت اوباسی و ہر وقت ادا کئی نو دتا نعمتو نا دیر ملاوی گی او چی دا خوار خلینی ولی او چا تا ہوئی ساکت برکی گی او چا تا ہوئی گوٹی گوٹی جون دا یوی دا کشان دا کشانی زکی جلتا حدیث کی دام دی چی سنگ پا اللہ بندی گمان کین و اللہ برسر آگشان کئی دا پا اللہ بندی دا گمان دی چی بس دا غیمو بس دیسی بایمو اللہ یک کشان پریدی
کما اوتا د دې نعمت شکر ادا کو کم نعمتونه چې الله راکړي چې هغه بې شماره نعمتونه دي، نو دا نعمتونه به الله راډېر کړي. او د نعمت شکر ادا کول په دریو طریقو سره، په زړه، په ژبه او په خوله. په زړه، په خوله او په اندامونو. په زړه باندې د نعمت شکر ادا کول دا دي چې ته په زړه کې دا عقیده وساتې چې دا نعمت دا پلانی شی دا مال الله را کړی. په خوله باندې شکر ادا کول داری چې ته اقرار وکړې، وی خلکو ته بیان کړي چې او دا نعمتونه مال الله را کړی. په اندامونو باندې شکر ادا کول داری چې ته راولږې دا نعمتونه بیا کم نعمت چې له در کړی در الله په بندګۍ کې استعمال کړي. نو شکر ادا کول په اندامونو سره او په ژبې سره او دا شان پس سره پسړه سره بیا به ته شکر گزار بندې ده الله. وقلیل من عبادی الشکور، الله قرآن کې دا خبره کړې ده چې زما ډیر لږ بندگان شکر گزار دي، ډیر لږ بندگان شکر گزار دي. او به زمونږ په دې پښتنو کې شکر دا ماده ده ډیره لږه ده، لکه بعضو قومونو کې دا صفت شتي چې هغوی د الله نعمتونو شکر ادا کوي. بعضو کې کم دی، بعضو کې ښه کم دی، نو زموږ پښتنو کې ډیر کم دی، ډیر کم دی. دا ته ښه واضح حقیقت ویم که څوک خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي. دکه زموږ د خلکو خبرې دي بس چې ولې دا پلانې دا نو دی د اوسو دې زمانه ښه نه دی. زما 2000 له تنخواه دی، ده 4000 ده، ولې په دې 2000 دی شکر نه ادا کوي؟ خو دې ته به ګوري چې ولې 4000 دا غه ده. دیکھ پا کور کیلی که ناس تا رزق گٹی ملاوی گو تا نوولی دا پلانی حال تا پلانی بار ملکی دا خودیری گٹی او اقبل دیسی که او دا گاڑ واس او دا کور واس او دا بچی دیر او تا که خبری واکی دا زمانی پختنو که دا سپر دیر دی. بل دا نعمت اقرارم نکی چا اللہ را کرده. اکثر خواگا نعمت پتی، اکثر سکی پتی بیانی منی چی ما صلی دیس نعمت شتی. او کبی بیانم که وی داجی زمانگا پینزیش کالو ایمان مسافری اکڑا وی دا دا پینزیش کالو دا مسافری سمرد وی سمرد وزن سر جیب کی که دا وی خلکو 500 کالا مسافری کڑی دیو یو سوزر قرزی نده ختم کرده تا وی سمرد دا وطوی وی دا دا اللہ نعمت تی با دیسی لند خبر ختم و اللہ را کرده زمان پا کی سمنو بس اللہ طرفو امتحان دے و رحم و کرم دے اللہ را کردے دے اللہ شکر دے نظر پختنو کی دا مسئلی دے یہ خو نعمت پٹھئی اور حدیث کی دا رضی چی اللہ دا خوخی چی دی نعمت تا اثر سے شی رخ کارش نو دے بکرول پتی لک پتی او دا چودلی پوندی بینی ویلی او دا سخا تکی زیڑی جامی چی دا گنا دا خوالون دا رسن زیڑی شی دا بیچی ویلی و بد حال بھئی و بد حال. او چی تپوسیو کنو غریب نیم کی رجان لاغستے او پر نور نیم کی کار کئی او دیسی نکی چی نعمت رکھ کاری کی خکول پیزار واچے خکولی کپڑا روائلی زان لچرتا خدا سی جامی بے چولی چی اکثر بکی دا بدن دا وختم رہو تی بارت او دوست لوی عذاب دیده اللہ دی مندیس عذاب نو سایتی چی او سڑی پا مالداری کی غریبی دوست پا مالداری کسی دی غریب دی داد اللہ لوی عذاب دی چی او سڑی مالداری و غریبی او دا اللہ یو خن نعمت داد اوچت نعمت چی او سڑی غریبی و مالداری زکر حدیث کی در ازی چی اصل مالداری دست دا حدیث را مالداری دی پا دقا مالدار بانی سکے چی غریب پاکی بخپل آگا اجامی نیشی آگستے آگا پیزار نیشی آگستے بچی دل وگی نمڑو شو بد دے اللہ دا مالی او چوکی دار پیدا کردے دے و بس لگیا دے مال چوکی داری کئی نو دا شکر دا کولو سر نعمتو نا دیری اور دا زمان پا خلقو کی دا مسئل لگا کم آنا لگا نا خر دیر کم آنا چلی شکر نا دا کئی بل انسانانو دا طبیعت تے چی دوی ہر آگا نعمت تے گوری چی دا سر نئی اکم چی وسرے آگے تے نگوری صرف آگا نعمت پسی گرزی چی کم وسر نئی بس داگی خبر بکی
واغا بشمار نعمتونه چور الله ورکڑی داغا بنا رایتی غیت بنا گوری نو موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تداوی چی گوری اللہ ما تداوی لی کتاسو شکر ادا کو دا نعمتونه بدل خدیر کم او کنا شکری موکڑا نو دا اللہ عذابم دیر سختی وقال موسى إن تكفروا أنتم أو موسى عليه السلام كنا شكرك ويتاسو ومن في الأرض جميعا أو غسوك تبزمك كي دي طول فإن الله لغني حميد نيقين الله بے حاجت استائلے شوے دے اللہ دیتا ضرورتم نظری چی سوک دیتا شکر ادا کی موسیٰ علیہ السلام وی خپل قوم تا وی کتاسو طول طول پس مکہ کی چی سمر مخلوق تے طول دا اللہ نا شکریو کینو اللہ بیزار ہے اس تاسو لیکن سنگ چی اللہ سوی ان تکفرو فإن اللہ غنی عنکو بل جی کہ اللہ وی کہ تاسو نا شکری کوئی نگر اللہ ساسو نا بیزار ہے اس تو صورت نہ لیری فَكَفَرُوا وَتَوَلَّوْا وَاسْتَغْنَ اللَّهِ اللہ وینا شکری وکڑا مخی والو وَاسْتَغْنَ اللَّهِ مَا تِمْزَن بے پرواکو ہے اللہ گو رستا دی شکر دا کور تم صورت نہ لیری گو رستا اقبل فائدہ دا اقبل نقصان دی کہتا داوی جو انزو شکر دا کم پا اللہ میو احسان روڑا میں ادا کوا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ اللَّهَ بِحَاجَتِ اسْتَعِلَيْهِ شَوِ اللَّهَ سَ حَاجَتْ خُنَ لِرِي دِي مَوْتَا شُكَرَ دَكُو او نا اللَّهَ دِي تَ حَاجَتْ لِرِي چِ مَوْتَا دَا غَدَا تَقْ خَتَا بَنْدَگِيُو كُو دَا دَا گَرَ وَرَا چِ مَنْ كَوْلِي گِيَو دَا لَگَ دِيرَ اللَّهَ دِ او شیر طول بیدی نشیر اللہ بابا چھے کی کمی نشیر آوست طول فائدہ زمانگا خبر ہے من احتدہ فإنما یحتدی لنفسی ومن ضل فإنما یضل علیہا اللہ وی سوک چی با ہدایت من روان شو خبر فائدہ ہے خبر نفس فائدہ ہے او سوک چی گمراہ شو وبالوں پا دبان دے دے فائدہ و نقصان طول دے انسان خبر دے ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم أي ندر أغليتا ستا خبر داغ كسانو تمخكي أستاسنا وسخطاب ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده أمت سره ده موسى عليه السلام خبر سشوا أخت مشو وسأل الله دي أمت تداوي وخصوصا ده مكي مشركان چه باغا تيم كي خبر نمن لا او اکثر او پاکی انکار کهو دا اللہ نا و دا پیغمبر نا و دا آخرت نا و دا قرآن نا اللہ اولی تا اس تا خبر ندی را گلے دا مخکنو خلکو قوم نوح و عاد و ثمود قوم دا نوح علیہ السلام و عادیان و سمودیان والذین من بعدهم او اغا کسان چی ورستو داغوینا لا يعلموهم الا اللہ ندے پوہا پا غویبان دی مگر اللہ ولی تا اس تا خبر نہیں را گلے داغا کسانو چی مخ کی اس تا سونا نوح علیہ السلام قوم عادیان سمودیان اللہ بے مختصر ہوئی ہوئی داغوینا بات چی کم را گلے قومون ذکر نکرو خودی سے داغوینا بات چی کم را گلے حقیقت داغوی و عدد داغوی اللہ وی اغم طول ما تمالون دی نولی وی تاوست خبر نی را گلی داغوی چا غوی سی چل کڑا و انجام سرا وطیو جاءتهم رسولهم بالبینات را گلی و غوی تا رسولان داغوی پخکار دلیلون سرا کار دلیلون سر آگوی تا پیغمبران را لگلی گروہ سی چلی وکو فردو ایدیہم فی افواہیم نوی گرزول آگوی لا سنخ پل پخلو دا آگوی کی یو ترجمہ دا دخا وی گرزول لا سنخ پل پخلو دا آگوی کی
او دویما دا نوی گرزول لاسون خپل پا خلو خپلو کی که زمیر پیغمبرانو تراجیه که نو بیدیسی مطلب شو چی پیغمبرانو چی بکل حق بینو نو دوی بلو پا خلو بندی لاسی خوتو چی دا خبری ما بینوی دا واضح ہے دا دویما دا چی پا خپلو خلو بی لاسون خوتو نو بخبل خلبانی لسل کی تعجب دل سید چی کلب و تاغوی چی لکا یکی وازی دل اللہ بندگی بکو خواہ یکی وازی دل اللہ بندگی بکو اولی دا بوتان اولی دا باباگان اولی دا پلانے اولی آگا یو مانا داشو یا کلچ انسان دیر غصی نو لس پا خلکی دی چی چی نو دوی با دی پیغمبرانو تا اللہوی دمرا غصو دمرا پیغمبرانو با واضح دلائل بینول او دوی با دمرا غصو چی با دی خپلو لسونو بے چکونو لگول دی ظالمانو او دا بیوی وقالو اویبا اغوی انا کفرنا بما ارسلتم بی یقیناً انکار کو منگ داغسن چرا لگلی شویی تاسو پاغی سرا و انا لفی شک مما تدعوننا الی او یقینا منگ خام خاپ شکیو داغین چرا بلی تاسو منگ آغیت مریب پسخت شکی نیز ظالمان پیغمبرانو بوتا واضح دلائل بینو جواب که بدویوی ویدتا سی سراؤلی دی منگی نمانو انکار دیکو انا کفرن او منگ پا شکی استاسو پا دی خبرو کی زرپی زمانگ نرے مطمئن دیتا سو آئے منگ پا دی خبرو نرسیدو قالت رسولوهم اوی رسولانو داوی سبحان اللہ سنگ جواب ہے لورکو افی اللہ شک ایا دا اللہ پا بارکی شکوی یا ایا دا اللہ پا بارکی شک دے اس دا اللہ بارکی شکوی اگر رب چید اگر ربوبیت واضح دے الوہیت واضح دے فاطر السماوات والارض چی اول پیدا کون که دا سمانون وو دزمکی دے نو دیسی رب بارکی سنگ شک کے داغو وجود داغو وحدانیت داغو الوحیت داغو ربوبیت دا تو در سوازی ہے سنگ بکی شک کوئی پیغمبران بہت دا ہوئی دزمک عثمان تو گروی دا چا پیدا کردی فاغ رب پیدا کردی نو سنگ شک کوئی او دا نور دلائل قسم قسم دلائل بہت بین اول ہر ذکر کو اللہ تفصیل نکے بے خبر دی روک دی اللہ کرا خبر لندو کی گوندو کی مخی خبر تیر شکن جی جاتوم رسولهم بالبینات پیغمبران زن سر سر روڑو دلائل روڑو ایتون روڑو ناغوی خوب دائیو خبر نہیں کری دیر دلائل بہت بین کری دیر خبری بہت بین کری او بہت دوی چید آگا رب نتا سمون کری آگا رب نمانی چی اگر تاسول دعوت دیده پار درکی چی گناهون دلو بکی یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم رابلی تاسو دیسی خبری تا چی او بخی تاسو تا گناهون استاسو ویؤخرکم الى اجل مسمى او رستو کی تاسو نیتی مقرر پوری اغرب کتاسو دا زمان دا خبری وی اومن ری نو گناہو نو بیت سکی ابر تو بخی یو خاص وقت پوری نیتی پوری بتاسو دنیا دا جون نفائدیم درکی دیسے اللہ ببارکی تاسو شک ہوئی جواب دا ہوئی قالو وی اغوی إن أنتم إلا بشر مثلنا نيتا سمغر إنسانان يئيز من پشان
تره دوی سره ناشنا خبره و همیشه ده پخانو مشرکانو سره وسم ده خبری دی وسم پا بازو که ده خبریش دی چی پیغمبر سنگ انسانانو که ده خو نور دی اگوی گوره اسی ده مشرکانو ده عقل تو گوره انسانانو که پیغمبر نمانی وی ده سنگ که دیشی چی دوم رو غط پیغمبر دی او دا اللہ خاص مخلوق دی او غیدی پا انسانانو کی رازی دا نمانی او گٹی او ونی دا پار بندگی منی دی عقل تا گوار گٹی تا پروت تا بوتی جوڑ کڑای پا خپلو لسونو وی دے بچی را کئی دا منی خوکتو توی چی دا پیغمبر انسان دی دا نمانی وی دے سنگ انسان دی نو ایتا چی دا پروت تا چی دی معبود جوڑ کڑای دے سنگ معبود دی در دوی اکم عقلتی ها دا بور تو خوی زمان پوشان انسانی دا با دوی با دوی ما خبر رو بیدا کرده چکر با پا دی اوله که دوی پلشو نو بیا با دی خبری تر واوری دو چه تا سو زمان پوشان انسانانی او دا خلکو در اگر مولو دا پار بیدا خبر رو کرده تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا غواړی تاسو چې منه کوي موږ د هغه څه نه چې بندګي کوله پلارانو زمونږ ښه دې دپاره راغلی تاسو پوه شو موږ د پلار د بندګۍ نه د پلارانو او د نیکونو دا بندګۍ د طریقې نه تاسو موږ اړوئ دا بله غټه بیماري وه دوی سره د پلارانو او د نیکونو د تابعداري نه دوی تباه کړي دي قرآن کریم که دیر دیسه ایتونه تیر شوی ده و منگه زیب و زیب و زاحت کرده ده پلار نکه ده تقلید چه را پلار نکه دیسه و پلار نکه ده و پلار نکه ده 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 گمراهان و پخانه زرده قایده ده سنوی نه ده غطه مسئله ده اگوی سره ده ابراهیم علیه السلام چه کرده دعوت که و پلار تهوی قوم تهوی ده تو سکه وی ده تو سره سه دلیل لی اگوی وجدنا علی آبانا اون پلار نکا بکو که نگه دلیل لیکن بازوی وشتی دیسی بلی پختنو کشتی وی چه پلار نکا می جهنم تزی زو سر زم چه پلار نکا می جهنم تزی وی زو سر زم وریادو بالله نو پلار نکا چه سکڑی دی کڑی دی اوس اللہ تا با مخامخ شوی که کم بڑا شوی دی او کم چه جوندی دی دوی با مخامخ شوی خمو تا تو قرآن و حدیث را رسیدلی سو چه دین را رسیدلی منگو سکو پلار نکه طریقه برا نیسو او دیزی که گوری دی کافرانو دی عوامو دا گرمولو لپاره دا خبرو کنن سبب مولیان دیسی که باطل پرس وی دا چی راوتی دی که نه ابلو جیو لگو وی دا دوی چی وی چی قرآن و حدیث قرآن و حدیث دا دوی وی دا دوی قرآن و حدیث پم نمانهی وی دا کشانی وی لی ولی ویده خو گوله در درکی خو گوله که در نسی دی وی زهر دی پا دی خبرو سر خلق را گرمی فأتونا بسلطان مبین نراوڑی منتا دلیل خکار ولی دلائل آگوی نو راوڑی سی خدیر دلائل خو جسو که نمانی او زدیانی دیسی وی دلیل لاوڑا دلیل لاوڑا دلیل لاوڑا دلیل لاوڑا او چه تا پیش که بیا بلا بانا جوڑا که چه اگو تا پیش که بیا بلا مطالبه که چه اگو تا پیش که بلا مطالبه که اصل مقصده چه منی نا نو پا دی بانده با اکتفاو که لسم نمبر آیت بانده بیا دی پیغمبرانو سه جواب ورکرده دی قوم تا او اخیرنه انجام سره و تیره دا با انشاءالله بیانو پا روان درس که اللہ دی منگا دی پیغمبرانو پا نقش قدم روان که او اللہ دی زمنگا حشر لقيام البروز دا پیغمبران وشروكي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.